خوب کے حضور پاک مبارک اولی در آوتا وی بی عبداللہ ابن مبارک کوفے تلار شی او پا کوفہ کے یو سڑے دے یو تو سوداگر دے تاجر بحرامی نوم دے اگر زما سلام دا بحرام فارسی لفظ دے چی سنگ دا خوب نا پاسے دو شاگردان پی لیرو تا پوسے ہو کالا کمال معلومات والے پا کوفہ کے یو تاجر دے بحرام نما و سرکار دے خسو کے پوئے نا کرتی دا خوب مالی دے شاگردان ہوئی سیبا خوب مشہور سلے دے خوب دے بے تاجر دے دنیا کے مشہور دے وہ تاسو اغسر سکے ہوئے وی والے وی خوب مجوسی دے دور عبادت کے دوے چی دا سکار دے چی کوفے تا تل موار او رسول اللہ مبارک وقت دوے مخبر سکے او دا خوب درے دل عبداللہ ابن مبارک لی دلی دی یو دل امنا او دریم زل و توی حضور پاک وی کوفی تلار چا پا بحرام زما سلام موایا او دا و توی چی جنت تا بما سر یو زی داخلے گی ماشاءاللہ جنت تا بما سر یو زی داخلے گی ماشاءاللہ دین دا دا سی دی چی اگا دین اللوی خبر بلنیست نو چی دیر آنوان چو کوفی تنوان تا کی شاگردان روی استقبالی ورن ولی دنیا تا پتا و چی دا خو دیر بے سڑے دے چی کو پیتا رو رسے چاگردان وی حضرت سنگھ راگ لے وی یرا مالا معلومات واخ لے اکتا جیر دے پا کوفا کی بہرا میں نم دے دو ماغا سر سکا وی ہوں بلکل اشتا دے سیب دیر بے تاجر دے غٹا منڈے دا اور دیر بے کاروبارے دے خو سیب اخو مجوسی دے مجوسی آن دا اور عبادت کے وی بل نشتا وی نوم دا غیو بس وی دما سکار دے بس نظم لے گا شاگردان ہم دا خیالو کو چیز دا خو تجارت بکی و سنن خلق و کافر و سنن تجارت کے تو خبر نشتا نو دا مونگ چی تاسو تواوی چی اسرائیل و سنن تجارت مکہ دا یہودیان و شیع مال ہے شرن دا سنن شرن و کافر سنن تجارت کولیش اگه کی یو غرض دے یا قبل مرسر ہے چی دا حضور پاک خاکی جوڑے حالین دا غیشی دون مال یا دا قادیانان و مستوات مال ہے داغی مقصد دا دے جدہ کا پیسہ ہوئی سا دے دین خلاف استعمال ہے دغا پیسہ ہوئی دا حضور پاک دا ناموس خلاف استعمال ہے نو پدی ہو جن خلق ہوئی جن مال ہے دا سی زوری ورنہ اسے خدا کافر سر شیخ اس نے چین تا خلق نہیں دی چین کافر ہے نہیں سر خلق دی سعودہ کے امریکہ جاپان نشے دا اسرائیل دا غشے دا مسلمان خلاف او قادیانان یہ سمر پیسہ گٹی ماغا ٹول دا قادیانیت پا خدمت کی داغی پا پیسہ کی باقیدہ دا خپل قادیانیتی صدا دا ارچا پا پیسہ کی اوغی لگیا دی اگر دا اسلام او دا حضور پاک دا ناموس خلاف استعمال کی دا کم موئی بکر ویسے دا خو مجوسی دا ویدہ مکر شاگردان ویدہ ٹک شو دا دا بس تجارت بہت سر جوڑی سو شی باجی دیکھی ورکو یہ دی سنگوانا گئی بحرام پخپل تخت ناس تے پخپل منڈے کے چاہتو عبداللہ ابن مبارک رہا ہے اور رہا پاس ہے اگر نوم دا عبداللہ ابن مبارک ہو نوم ہو کر لوے سڑے ہو او دا کافر دا مولا او دا عالم قدر کے دے دو بیتا تے نمی ہو کار نو آل تکی سمرگیری ناغیوی دا دے دم چکر دا ماندیو لگو دیو دکان دو درو تے بود تو بیداد اندوانو دکان ہوئے آل تا اندوان سودا گان یارا اگر اندو برا گئے دم ما بے دونا قدر ہو کر دونا قدر دون عزت چیز تفتا نشم کی بے نولم چی بے در رو گفتا اور دیر قدر توفی تا حائب بیرا حالانکہ وہ اندوان نو چی دے ورا گئی اول بحرام را پاس سے دوی آزب دو لیب میں مبارک دے دیر پا عزت کینا ان کینا استلوی بحرام تا سر زمازان لے اسو خبر اس یو دی یو دی اسو دیر نو کوٹے تا دن نشم بیادہ تو ایم دی شاگردان ہم دا گمان کو تیسا شے بیالی یا بس شے خل سکتا یہ کوٹے تنن آواتل عبداللہ ابن مبارک دا بحرام نتا پوستے وی بحرام ذرا غلی مخطانے ہوتا پوستے تا یو کار کردے دیو دیر دنی کیا کار دے کردے دیو ما تبارک کار ہوئے وی عبداللہ ابن مبارک دا ماس سے نیکی دا تا ما خدا گا نیکی را جسو غریبانانی او سشے پکاری خیراتی ورد چا مانے میں قرص پوری او نیشی را کولے و تے پریدم غریبی و سر گزارا کولے دل تا پخل کو ڈوڑے موڑے و خونا بس داد غریب و سر مدد کو وینا دا وڑی خبر دا سکار کڑے دے خو
اتاتا معلوم دی جس کار دی زرا غلی دا و ماتا می عبد الله ابن مبارک یو کار می کړو زرا غ کار را فاش کول نه و وی زما بتا سره دا و اده چې ستا په جون بدارا دی او که ستا د وفات نه پس وی بیا ټیک وی و اده دا وی دروازه بند کړه وی قصو دنه وی عبد الله ابن مبارک مال خدای دې وی مال راکړي دا چې تا ولیدل دا ټول زما مال دی او دا ټول اوخان انټرنیشنل ٹریڈ سنٹر ہو دا یعنی بین الاقوامی تجارتی مرکز دا ټول خلق دل ترازی او شی اخلی او دوخان دی او بارکی گی او سزی او سرازی او تاولی دل پسولو نو کرات دی سوک سامان بارکی او سوک کزی او لگیا دی اغشتل دما دا نوکران کئی او دا خرسولم دوی کئی او پیسا مال را روانا دا خود دیر دوی پیسا مال را روانا او زمان مال شام تا و یمن تا و دنیا ملکونو تا زی او خرسی گی او دا اغا دین رازی او دا تاولی دل کدا منده که او خان رازی کو زی گی او خرسی گی دا سنانیم خبر نوکران لگیا دی کار کئی دیر وی مال مده یاو زوی مده دیر دیر مده نشتا زمان دا زوی وادو نو ما وی دپا دی دوی دا سی لوڑای ورکوم که دا سی بارو چا بادشاہ نم دی ورکوم مال دیر دی سپی کوم او دا دوی می وانده دی او صدقه پی کوم خیرات پی کوم صدقه خوار می دا بوالا که نو ما اعلانو که چی رورا خزی دیو که ماشومان دیو که سری دیو طول رازه و دا بحرام دا دوی وادر لوڑای بخوره صدقه دا هر خاص و عام دیره خزو لزان لزینه می پو قرار کر راست دیبا سرول میزان لو ماشومان تر دې حد پورې که خان دی که غریب دی ما گفتون هم تیار کړل چې کوم به غریب و ما به هغوی له جامې م ورکولې جوړې پیزار به مې م ورکوم نقدې پیسې به مې م ورکولې سور وزې دا ډوډۍ وچلېده وچلېده خلکو اوم خوړو یوې وړه مې وړې بس پخلی کېږي او روان دی او بلا گفتونه مې م خلکو له ورکړل وی چی بلکل اخیری روز شده نو کارانو تمیو چی دا کم لوخی دی دام اولای دام دی خلق اولا ورکی اپ اخپل اولا تر تالان میکن ارس وی دا شپی نیم اشپا و دیر جا ستڑی و بال خانه تاو خطو مدشو نو کارانو ستڑی و غریبانانو دشو وی دیکی می ورولا بید وی دیر خپشم چی علا کدو خو ستڑیم سو روزو نبی خوبیم او چی لنن کوٹی تاو ختم دمشم دا سوک ظالم دی چی وریم بو او ما وی چی نو کاران نه پاسو ممان از یاد ستړي د پناست ستړي ما په کال ستړي هغه ودې دی راشه په خپل ور کوشا او چې ور کوشا مو دروازه مې کولا او دا دروازه مخ کې ودانا نه ولا نه او چې نه په دې کې پړو نه تا وکړې او چې دې جنه ته مې او کتل دې سره دی ودا او هغه دی و کې پلاک پلاک کېږي تیل ختمې دوه ولا دی پلاک پلاک کې مري او دې جنه جامو ته چې مې او کتل جامې شته دې پڑون تا میں قتل پڑون تے ٹوٹے لگی دلی یہ پیزار تا میں قتل شلی دلی دی وہ بس غریب بس رکھ گیش اور میں خپا شو خپا مشو کہ دا دونا پا کمزور دا غریب آوا جزا دا مسکین دا جامع پڑون پیزار شکل میں سنگ را گلی خوڑے سخ و ساو کہ بدا نیم اشپا کی دا سلام آفا سرا دی وی ما دوی بحرام خپا نشد دخو میں خوب را پاس دا ڈیوہ میں رہنے دا او دے کے تیل خلاص شوی دی یو قاشو گا تیل ماتا پر دے کے وچے او کتبے پنی مشپا تیلو پسے سلر آلے و زمان ما شمان بچی دی یتیمانان دی پلارے مر دی اگا ما شمان او گی دی دیر زیادا نو لگیا دی جاڑی چغے وی پکوٹا کے سو کیو پاٹو پو سو بل پاٹو دیر زیاد او گی دی نو دا ڈیوا کم رشوانو یو بل تخکاری و ماتا مخکاری نو لگ سات تیرے گی نو کدا ملشو نو نبا مینی نبی زینم نبا یو بل اینی نو تال را غلیم دخل خاطر ما تا یو قاشو غا تیل پدی دیوکی واچوا چی اگا ما شمان دا لوگی ترتقی وی چی یو بل تخکر وی چی دیو کرنو نما پار سر تاو خواد غصا شو وی ما تی تانا تا پوس کم تا تا پتا وچی دا بحرام دا دوی وادری زما دا دوی وادری وی ام تا تا پتا وچی ما اعلان کرو چی هر خاص و عام دراشی دوڑی دیو خوری تا تا پتا وچی ماوی خد دمراشی ما شمان دمراشی دوڑے دی اوپری وی آو تا تا پتا وچی ماوی یوم سے وی آو تا تا پتا وچی ما گفتون ہم خلقو لور پول وی آو وی آولی رانے لی یہ بچی دی لوگی اوگی دی او پکوٹا کتلا قی گی تو
خدای نیک بخت پیزار ته دی وګوره خېدلې کوي کړی در پسې را کاږي ما ستا غوندې خلکو له پیزار ورکو. انا لله ټول وایه انا لله و انا الیه راجعون. انسان ته چې کلم تکلیف ورسېږي سبا وایي انا لله دی باندې ثواب شو. ښه ګوره پټه ټکی زمونږ په الله اجر راکړه او چې اوس راشي او یو نعمت سړی ته میلو شي سبا وایو الحمد لله پاغې به بیا اجر او ثواب میلاویږي. ښه الحمد لله وایه ټول جی مرید ما خود تاله پاره ستا غوندې خلکو له ورکول شلیدلې کیړی ځان پسې را کاږي جوړ جا کیړی در کړی وي پړونې به مې در کړی وو جامې بچو له به دې ور کړی وو ځان سره به دې اوړې وا بچي به دې ماړه کړی وو ته څنګه وې ته چې خبر وې بیا هم را نه دی وې د جنې وجاړه وې ما ته بهرام په ما په زخمونو مالګې مې دوړه یو قاشوغه تېل ما شو چې څه وجه ده کېدی شي چا شړلې چا نه پرېښي دا چا ولې داسې کړی دی وی ما تو چې خټک شو تیل اچوم خو الوایه چې ته ولې نه یم راغلی وی دی بیا په سلګو سلګو جړه ما ته چې بهرام د خدای خاطر الما شومان مې مري چېغې وای ما شومان جاړي د لوګي د لاس په خټه درد دی د خدای خاطر وکې یو قاشو غته لو اچو ما ملټوا بس کته نه راکې چې د بل چا دروازه وا غریب مختار الوایه چې دے دے جڑا تا میں قتل پسر میں ہوتا اللہ صلاح کا بچے دیر تے تو ماں باپا دے پویا کہ تا والے نہیں رہا اور تیل دیر در کم عرصہ در کم چاہ شلے لی نا والے بیا نہیں رہا غلی بچے دی بے بہرام نمی پرے دے میں نا الباوے بے بہرام زخ خبر ہوں خاون میں مرد بچے میں اتنی مانا ہے ززکہ نہیں رہا غلی تا ماں پی جانے چیزا سوکے میں دا رسول اللہ مبارک نو سید ہے زما خاون سیدو زما بچی سیدان دی دا حضور پاک نو سیدی او زمان نکہ اعلان کردی دی چی زما بچی با صدقی نخوری و تا خو صدقہ و خیرات کردی مون مانی بد دیدی صدقی زما نکہ دا اعلان کردی زما بچی با صدقی نخوری خیرات کردی تو خیرات کردی زکر دن ایم راغلی وی چی دامی ووی دن دیلم یو ٹکا اکرا وی بس لالم نو کران میرا پاسول او خبو جے میں ڈک اکرا دا خوراک او دا جامو او دا پیزار او دا عرصہ او نو کران وی سپے کے میں روچتے کے وی منگ اوڑو وی نا زولم زر دی غراز نفاش کم دا دی جزے ابو جے میں پو گکلا خوراک عرصہ میں پکیوان چول دا مخ کی رضو اپو سیم لیوی میں ترہ تیلو لکھا یو خراب کچا غوندې کورو پاغې وردن نه شو بهرام وی عبدالله ابن مبارک چې وردن نه شو هغه منظر د کتو نو وی د ماشومانو په دې کور کې ټوپونه وهل ای بچی د لوګ ای مورې د لوګې مړه شو ای مورې ته چاته تللې مونږ د چا ته پرېښو یو هلته خېټې له زور ورکوي په خېټه مې درد دی ای مورې مړ شو بل ماشومان ته چغې وی ای مورې مړ شو په خېټه مې درد دی ای مورې مړ شو لیوه مې کېښو ده یا مور ته وی چې بچي لک صبر وکي بهرام کاکا دل خونا کړو بچي دا صدقه نه ده دې دل تو فر اوړه هديه وته وی داله دل نه وله وی ما زره خورا که ما شمانو ته کې خو او دیو مې وته کې خو دا او خجا مې پیزار مې وته یو یا ما شمان مور ته وی چې مورې بهرام کاکا په دې نیمه شپه مونږ له خونا کړو یو دوا وته نه کړو وی مور ته چې بچي او کې وته دوا ما شومان لا سوچت کو سوې یا الله دې بهرام کا کاجی په نیم شپه مونږ له خورا کړو مونږ ډېر کوګیو الله یو سو د نکو پروردگار خدایا دا بهرام کا کاجی زمونږ د نیک سره یو ځای جنت ته بوځه الله زمونږ نیک سره یو ځای جنت ته بوځه وی دقا یو کار میں کڑی دی بل مازا سے سنی کی نہ دکڑی عبداللہ ابن مبارک ہوتی بہرام مبارک دیش داغا ما شمان و بچو داغا پوٹینو لا سنو دعا اللہ قبول کرے دی عبداللہ ابن مبارک تا تا سپتا دا وی دریش پی میں پر لپسی حضور پاک پا خوب کیو دی
او ماته کوفه ته لاړ شه او بهرام باندې زما سلام ووایه او دا ورته واوروه چې تا باندې زما سلامي او جنت ته به ته ما سره یو دی ده.